پرون چې د ریحان سیف خان د مرګ نه خبر شوم زړه مې ډیر زیات خپه شو او مونږ کولای شو د خفګان نه د مزمت نه د دعاګانو نه علاوه مونږ کولای شو ډیر بدبخته پښتانه یو مونږ چې په یو جنازه پسې بله جنازه په بلې پسې بله جنازه چوتو خو په مونږ باندې د چا رحم رانغې. الله تعالی دې د ریحان سیف خان والدینو ته صبر جمیل ورکی او الله تعالی دې ریحان سیف خان ته جنت الفردوس نصیب کی. په ژوندانه یو تلاوت کړی دی دغه پخپله هم واوری او شعر هم کوي چې د دغه تلاوت ثواب هغه ته ور ورسی. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم.